السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو په دې هیله چې تاسو به تر روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګران ملګرو زه یم سید الله حسن نظري بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو په نن ویډیو کې تاسو درښایم چې موږ څنګه کولی شو چې خپل فیسبوک آی ډي ته دا ډول سټایلس یا جنګلي نوم ورکړو. نو تاسو ته ډېره اسانه او په زړه پورې طریقه درښایم. اوس تاسو هم کولی شئ چې خپل فیسبوک آی ډي ته دا ډول سټایلش یا هم جنګلي نوم ورکړئ. نو راځم په ویډیو فایل کوم. مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم په خورا درنه هیله کوم چې که تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ او که څوک ویډیو په پیج باندې ګوري نو هیله ده زموږ پیج هم درسره لایک او فالو کړئ. دوستانو دې لپاره تاسو ته یو دوه اپلیکیشن ضرورت یو براوزر او همدارنګه یو د ټچ وی پی ان. ټچ وی پی ان لینک به تاسو د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې اچولی دی او بل همدارنګه د یو براوزر ضرورت هغه براوزر هم تاسو ته د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې لینک اچولی دی. تاسو له هغه څه څخه ترلاسه کولی شئ. لومړی به تاسو خپل موبایل کې ټچ وی پی ان راخلاص کړئ. ګورئ دوستانو زه دا د ټچ وی پی ان راخلاصوم. کله چې تاسو خپل موبایل کې ټچ وی پی ان راخلاص کړل ته تاسو راشئ بیسټ چویس په دغه اپشن به کلیک وکړئ او دلته تاسو سره راشئ لاندې او دلته تاسو ته سپین هیواد راځي سپین کنټري یا سپین پروکسي به انتخاب کړئ او په کنیکټ باندې به کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو زیاتره داسې ټچ وی پی ان چې هغه کې دغه هیواد لاک وي کلف وي نو تاسو ته ما دغه کوم لینک کې چې ټچ وی پی ان درکړی دغه فول انلاک دی ټول هیوادونه پکې انلاک دي. تاسو دغه خپل موبایل کې انسټال کړئ. کله چې دغه وی پی ان تاسو خپل موبایل کې کنیکټ کړ اوس به تاسو دوستانو راشئ دلته تاسو ته یو براوزر ضرورت دی. دغه براوزر لینک ما تاسو د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې اچولی دی وایا براوزر. دغه به تاسو خپل موبایل کې راخلاص کړئ. کله مو چې دغه براوزر په خپل موبایل کې راخلاص کړئ لومړی تاسو دغه ډول انټرفیس راځي. دلته به تاسو ورته ولیکئ چې ام ډاټ فیسبوک ډاټ کام او په سرچ باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو ته راخلاصیږي فیسبوک. ما خو اوله پکې خپل آی ډي لاګین کړی ده. کله چې تاسو خپل فیسبوک آی ډي پکې لاګین کړئ لومړی به تاسو خپل فیسبوک آی ډي لاګین کړئ او اوس به تاسو راشئ دلته په دې درې خطونو به کلیک وکړئ. کله مو چې تاسو دلته کلیک وکړئ لاندې به راشئ او دلته تاسو ته راځي د خپل فیسبوک آی ډي سیټینګ په سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې سیټینګ باندې کلیک وکړئ اوس تاسو ته راځي پرسنل انفارمیشن پر دغه اپشن به کلیک وکړئ او دلته دغه لومړی کوم نوم چې راځي په دغه نوم به کلیک وکړئ. کله مو چې نوم باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته راځي دغه لومړی نوم. په لومړی نوم به تاسو کلیر کړئ او دغه دلته به تاسو راشئ دوستانو دغه نوم هم تاسو ته په ډسکرپشن کې اچولی دی. که ډسکرپشن څخه هم نشو کاپي کولی او دا کوم ټچ وی پی ان یا هم هغه براوزر لینک چې تاسو د کوم سایټ څخه ترلاسه کوئ هملته به دغه نومونه دواړه وي. فرست لینک به تاسو خپل لومړی نوم راواخلئ او دغه نوم به تاسو کاپي کړئ. کله مو چې دوستانو دغه کاپي کړ را به شئ او دغه نوم په فرست نوم ځای کې به پیسټ کړئ. را به شئ د دوهم نوم چې کوم دی دا به تاسو کلیر کړئ او دلته به تاسو دغه لاست نیم چې کوم ښکاري دغه به هم راواخلئ او دا به هم دلته تاسو پیسټ کړئ. دواړه ما تاسو ته ډسکرپشن کې اچولي دي. که هغه ځای څخه تاسو نشول کاپي کولی نو تاسو به هغه سایټ څخه بیا ترلاسه کولی شئ او دلته به تاسو راشئ په ریویو چینج باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې ریویو چینج باندې کلیک وکړ دوستانو دلته تاسو ته هغه نوم راځي وایي تاسو کوم نوم په دې کې انتخابوئ. زه مثال په ډول چې هر یو تاسو په دې دوه څخه خو یو انتخاب کړئ او دلته تاسو ورته د خپل فیسبوک آی ډي پاسورډ واچوئ. زه پاسورډ لیکم. کله چې تاسو پاسورډ ورکړ په سیو چینج باندې به کلیک وکړئ. دوستانو دا زموږ د فیسبوک آی ډي ته دغه نوم ولګېده او اوس پاتې نوره طریقه هم تاسو ته درښایم او دې سره اوس تاسو ته زه دغه نوم درښکاره کوم چې زموږ د فیسبوک آی ډي اوس نوم دا ډول شو. اوس څنګه کولی شو دغه نوم جنګلي کړو هغه طریقه هم تاسو ته درښایم. ویډیو تر پایه وګورئ او دلته دغه دوستانو تاسو ته ښکاري چې زموږ د فیسبوک آی ډي نوم دغه ډول شو او اوس زه راځم دلته دوستانو تاسو ته به یو جنګلي نوم ضرورت دی. هغه نیک نوم دی. دغه نوم به تاسو ته ما هم په هغه سایټ کې هم ډسکرپشن کې اچولی تاسو دغه کافي کړئ. کله مو چې دا کافي کړ دوستانو راشئ خپل فیسبوک آی ډي ته او کله چې خپل فیسبوک آی ډي ته راغلی په دې درېیو خطونو به کلیک وکړئ. همدغه براوزر کې بیرته پاتې شئ دې څخه باک مه ځئ او کله چې دلته راغلی دلته په سیټینګ باندې تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې سیټینګ باندې کلیک وکړئ دوستانو او اوس دلته راشئ پرسنل انفارمیشن ته بیا هم هغه نیم ته راشئ. کله چې دلته راغلی دوستانو دلته تاسو ته لاندې اپشن راځي اډ نیک نیم پر دغه اپشن کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو تاسو ته دلته ښکاري دلته به تاسو خپل هماغه نوم چې کوم دی هغه پیسټ کړئ. دغه نوم زه پیسټ کوم او دغه کومه خانه چې ورسره راځي په دې خوا کې دغه به تاسو ټیک مارک کړئ او په سیو باندې به کلیک وکړئ. دغه نوم سیو کېږي دوستانو. زموږ د فیسبوک آی ډي لپاره دغه نوم سیو شو. نوم تاسو ته یو ځل درښکاره کوم.
نو دا دوستانو تاسو ته ښکاري چې زموږ د فیسبوک آی ډي نوم دغه ډول جنګلي شو. نو په دغه ډول ښایسته او خوندوره سټایلش جنګلي آی ډي تاسو په خپل فیسبوک آی ډي کې جوړولی شئ. فیسبوک ته هم دا ډول سټایلش جنګلي نوم ورکولی شئ. دوستانو دغه ویډیو چې ما تاسو ته روښوده په دې هیله چې دغه ویډیو تاسو خوښ شوي. که مو چیرې ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو ضرور له خپلو دوستانو سره شریک کړئ. مننه ښه وختونه او ښې شېبې ولرئ.